بلا مسئله چې اختلافي زمونږه د مقلدینو سره دا غدا چې جماعت ولاړی جمع ولاړی آیا زه سنت نفل منځ کولی شم کنه دې کې مدعیان مونږ یو چې نه کیږي چې کیږي نه کیږي دلیل به مونږ پیش کوو نو په دې باره کې مونږ سره بېشماره حدیث ترې چې شته د عبدالله بن عمر هغه د ابو هريره رضي الله عنه روایت نقل کوي د بخاري حدیث دی چې اذا اقيمت الصلاه فلا صلاه للمكتوبه کله چې اقامت ویل شي بل مونږ نشته دی الا کم د پاره چې اقامت ویل شوی دی دا حدیث په مسلم کې نقل لري حدیث نمبر دی 1440 بل روایت دی د ابو هريره رضي الله عنه هغه فرمایي وی چې اذا اقيمت الصلاه فلا صلاه للمكتوبه روایت جدا سند جدا نو ځکه بل روایت ورته وایم کله چې سند جدا شي ابو هريره لانو خو یو دی خو لند سند کې جدا والی راځي نبی صلی الله علیه وسلم چې کله اقامت ویل شي بل مونږ نشته الا کوم د پاره چې اقامت ویل شوی دی همداسې د ابو هريره نقل لغه فرمایي دا مخکې حدیث په مسلم کې دی سي ابن حبان كده دريم روايات دي فرمي چه اذا اقيمت الصلاة فلا صلاة الا المكتوبة كله چه اقامت ويل شو نشتا يومون زي الله كم دا پارا چه اقامت ويل شو ده تقريبا لس روايتونا پام دغا مسألة بانده دا ابو هريره لانونا نقل لي چه كله اقامت ويل شو بالمون نشتا الا كم دا پارا چې اقامت ویل شوی دی په سنن کبرا د بیحقی او ساده الفاظ دي چې ولا رکعت الفجر دو رکعت د سحر مونږ نشو کولای او نبی له سلام ورته ویل چې ولا رکعت الفجر دو رکعت د سحر مونږ نکیږي یعنی کله چې اقامت ویل شو دو رکعت د سحر مونږ نشو کولای څه نشو کولای نبی صلی الله علیه وسلم یو کس ولید سحر جمع وشول او هغه مونږ باندې ولاړو نو هغه ته ویلي چې نږدې ده یصلي احدکم الصبح اربع وی نږدې ده چې یو کس دې دا مسلم کې نقل دی وی نږدې ده چې یو کس د سهار مونځ څو رکعته وکړي څلور رکعته وکړي رد په نبی اسلام چېرته وکړو دې حدیث کې چې کوم الفاظ نه معلومیږي نږدې ده چې نبی اسلام یو کس د سهار مونځ څو رکعته وکړي رد کوم ځای کې دی فقیهان ناس دی مړه الفاظ حدیث اربع مطلب د سهار مون دو رکعته فرض دی او ته چې جماعت ولاړ لې او ته بیا هم دو رکعته کینو تا ته د خپل مونږ چیخ کاری دا هم تا ته فرض کاری فرض خو هغه دی دا د مقلدینو غلطه مسله ده چې جماعت ته سنت وایي جماعت هم فرض دی جماعت سره مونځ کول لا فرض دی نبی صلی الله علیه وسلم ورته وایي چې نږدې دی یو کس د سهار مونځ څو رکعته وکړي رد یې پرې وکړو چې دا کار ولې کېته یو بل کس دی دا روایت په مسلم کې دا نقل دی 1455 دغه روایي فرمایي حینه هغه وایي وایي دغه وشو اقامت وشو یو کس ولاړو فرا رسول صلی الله علیه وسلم رجل یصلي یو کس ولاړو مونځ کوو مؤذن دغه کوو اقامت کوو فقال تصلي الصبح اربع هذا سهار مونځ ته څلور رکعته فرض کې ردی به چېرته وکړو ها اقامت شوی ګوره اقامت لا دی مونځ هم لاندې ولاړ هغه ته وشو سهار مونځ ته څلور رکعته کې یو بل روایت و بل حدیث دی دم بدغه کې نقل مسلم کې وې نبی صلی الله علیه وسلم یو کس ولید هغه مونځ کاوه وي ورته فلان فلانا به صلاتین اعتددت په کوم مونځ باندې ستا زړه یعنی داسې شفا حاصل کړل چې هغه فرض دی هغه مونځ چې تا ځان ته وکړو هغه مونځ چې مونږ سره دی کاوه مطلب دا جماعت مونږ ته فرض نه ښکارېده چې ته ولاړې اول تیرې سنت او نفل شروع کړي دي نو چې کله اقامت وویل شو څه به کوو مونږه فرض منتبه قلاره مخکې شو ډېر روایتونه دې باره کې شته د عبدالله بن سرجس نه رقل دی وایي چې انه رسول ان رسول صلی الله علیه وسلم راى رجلا يصلي ركعتين قبل الغداء وهو في الصلاه فلما صلى قال له باي صلاه اعتددت كم منتا ده فرض ښکارېده دا مونږ ته دې چې کوو که تنه دې مونځ کوو دا په ابن ماجه کې 1252 حدیث دی یو بل روایت دی همدغه عبدالله بن سرجس نقل دی په دغه کې مسند احمد کې 5 جل کې نبی صلی الله علیه وسلم یو کس ولید سهار مونځ کوي ته چې کوم مونږ ته فرض کړی ا مونږ مونږ ځان ته کو کاغه چې تا تنها کو انس بن مالک نه دی کې نقل لې چې اذا اقيمت الصلاه فلا صلاه للمكتوبه کله چې اقامت ویل شي یو مونږ هم نشته الا کم د پاره اقامت ویل شوی تقریبا په دې کې 50 روایتونه یې څو دي او دغه روایتونه مونږ ضعیف د بخاری مسلم او داری روایتونه دي احناف وچ مونږ سره دلایل شته څه شته یو روایت دی وایي عشر نفر مې چې رکعتي الفجر خیر من الدنيا وما فيها واذا صار دو رکعت چې دي دا د دنیا او ما فيها نه
كم زي كده لله خير ها ماذا؟ دليل ده خبر ديك يا رب فقهاء ناس تيجي أنا فقهاء مدي توجد حديث نبا فقهاء سلي شيخ سيد دليل خبر بعض الناس ها دليل سيد أوكي أنا مو هو مو شيء خاص دي ركعتة الفجر خاص دي خوشي عليك إقامة توجد شيء أقام نمخ كي مك إقامة شو الشبيه بينك روس تيجي أوكي باتي خوني دي كنا ويوام دي كم زي أو دب دي كم زي خا عائشة لنا فرماي وما نبي صلى الله عليه وسلم ندي لدلي دي يو نفلم چو دمره تاكيد سره كولي ركعته الفجري ها چه بكشتا ايه سم بكنشتا سيلا پر يو مقلد وما تيرو وي يو كتاب كيلي كلي دي چه ستاسو كتاب دي وي وي كيلي كلي دي چه عمره و آغا دا قبر نلاس روخ كو او چا سره مددو كو نو ما ورته ویلی که چېرته زموږ کتاب وي غلطې لیکلې موږ به ترې دا پاڼه وشکوو چې به وشکوو خو موږ وو چې الهدیث ده چې خرافات نه لیکي یو کتاب یې لیکلی او ځان نه یې نسبت کړی الهدیثو ته کرامات الهدیث او کس څوک دی مجدد الفساني نوم اورېدلی دی دا یو صوفي چې باندې تېر شوی دی وی یو الهدیث دی ما ورته دا الهدیث دی مال تی ماته ثابت کړه دوی کتابونه مې باور خوده چې ګوره دوی ویل دا زموږ مقلد و او د امام صاحب پچې و مسلک باندې روان نو مقلد ټول کار چی دوکا چرتم چری سر بیس کې دروغ بدرته وي صحیح خبره باندې پیش کی پوش یو روایت پیش کی د ابو موسی نه یو ابي موسی نه پیش کی وی جای ابن مسعود ابن مسعود راغه او دوه رکعت نه وکړي وی دا دوه رکعت د مسجد په کونج کې وکړي چرته وکړو ستون سره وکړو دا روایت دی خو په دې کې سفیان ثوری دا راوی دی سفیان ثوری نے چپ صحیحینو کی روایت نقل شی اگر کہ عن سر نقل کی اگر قبول چی بھی اور صحیحینو بغیر کری ہوئی تھی ضعیف بے اللہ چھ متابعت دے موجود دے متابعت نشتن داری ہوئی چی شو دا ضعیف دے ثابت ندے بلی ویتم دے ہم دسی اوی عبداللہ رانو تا عبداللہ دو دری عبداللہ دی چوک دے عبداللہ بن مسعود عبداللہ بن عمر عبداللہ بن عباس نو هغه مسجد ته راننوتو او د مسجد کې هماغه لمونځ وکړو دا روایت دی خو دی کوم سفیان ثوری دا راوی دی یو پکې خالد بن عبدالرحمن دی متروک الحدیث دی چی دی متروک الحدیث دی یو بل روایت پیش کې د مالک بن مغفل نه هغه وی سمعت نافع یقول و هغه ویل چې نافع دا خبره وکړه و ابن عمر مې راجک کو وهو إقامة شو فقام فصل ركعتين ويودري دو أو دو ركعت منزي وكو إقامة شو دو ركعت منزي أول اعتراض كم زي كده منزو كو معلومات نشتا ها تاس خوشي مسجد پا قنج كي وكو عبدالله خو معلومات نشتا بل پا دي كي سانت كي سوك دي عبدالله بن صالح ونم ما يرادو پا كده سوك دي نو دا روايتي چه دي ثابت دي سندن دا ثابتو نده نو خاص روایتون اوستا نشتا سوا دریت سالورو نا بلی اعتراض چه دی دو رکاتون نو منی من کولی شو دا فاتحه پا مسئله که ما بین کرده و کمو دا غط اعتراض دی زما چرگ اگه نا چه اوستا چرگ اگه چی وی دا قرآن القرآنو آل تلگیه چه لگه فاتحه لستل کی من مکاو تلگیه بستا سنت دیورتا پا کی شروع کردی دا خبر بغط دلیل دی خان وإذا قرأ القرآن أغسر بتسكو ندا بلا مسألة شو صحيح شو ديك اعتراض تا شيخ سبيسنه دي دريو خدي سنة عام زي بدي سنة دليل نيسو دي 500 سنة خدا من ويو كانو چې د تقلید دا ګندګيري د نقصانات دي چې یو طرف ته بس زره او حديث داخل اپري دا دي رفول يدين كي اتيار يويتونه مرفوع ما لي دي اتيار او په هغه کې دا اتیا پریدي او سوا د یو حدیث د ابن مسعود چې الله اصلي بکم صلاة رسول صلی الله علیه وسلم تاسو د نبی صلی الله علیه وسلم کوم فصلا فلم يرفع ده الا مره واحده صرف یو ځل لاس پورته کړ په تاریخ باندې دی نیغ نیغ کې او د جابر بن عبد الله چې هغه د جابر رضی الله عنه چې مال یراکم رافی یدیکم وای څه وجه تاسو خپل لاسونه جګوي لکه د مستو قچرو اسکنوا فی الصلاة ده ټول دلایل دي نو ګوره دومره روایتونه پریدي د تخلیق تانو خصانات دی دنیا روایتونه به تر واخلی دا به پریدی او بس خپل خود ساخته مذهب او دی بس بروان شي یو دریمه مسله ته بیانوم سیدی لنډی لنډی دی سیدی هغه دا
چې کله د ماخام منځو شي دوه رکعته کولی شو کنه دوی مسجدو کې کیږي نه کیږي پیژنیم نه چې دا څه دي کولی که خل به وچو دی نوی مونځ شروع کړه نوی مونځ مې نه شروع کړی خو تا ته معلومات نشته د ماخام مانځ نه مخکې دوه رکعته کول د نبی علیه السلام صحابو نه ډېرو نه ثابت دي ویډیو بنده